السلام علیکم، ویلکم ٹو سیدنا شاپی شی یوٹیوب چینل. تاریخ تے 5 نومبر 2023 سنڈے ریس دا ٹیم دے سبیا 9:30 ہل دے کی شروعات پروگرام دے مرحوم اول سیما با اے زوج صاحب کوم دوڑ جو پتشوی دلا دیو بڑی اگے دی سالی صاحب پس سلا کے تو خیرات لگے دے تو کی ریکارڈنگ کو رول مشیرون مرا گلی دی کڑی ولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل خيرات ولا قبول منظور كي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. أول شيء بابا. هلا ديو بخي. هلا ديو بخي. هذا هون. واه مو تشتير ده. شين صور نو كنا. أوه. نو تكبري بس. هلا دعاء الدنيا فستان. هلا دعاء الدنيا فستان كي. هلا دعاء الدنيا فستان كي زانية دول بيردوس تسي. ديتا مانا ماها ميرتا نوشي كوكو راكا ميرا تيكي مانا سي وعليكم السلام السلام عليكم سيدي مشابه يقول لك انا اقول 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 بس الله تعالى طول مؤمن مسلمون بشكي امين رشيد الله بخي ام بابوت كده امين رشيد الله ده خدي داو بشكي او بس ختم لگیا ده شر لگا سبوي ختم هو شدل ده او كيروت شر ما شاء الله لگیا ده زبردست اخي ده تقريبا پنچي ما اشتي مخ كسي شو دواس زلا ده ده دريام دي شو دريام غا ده بس زمان دي لگي دي شر مل بعد شو په طریقہ باندې ارسه لگیا دي بالکل خير او سيد احمد شاه بھائی زندہ باد ارزه کی ازل زفار زه کی احمد خبر دنیا ته جوړ ده سب ته نو صد دي خبر ها څنګه احمد شو خير علي سلام الله عليك یو طرفه ټول کتون د ډیر د سلام علیکم او غینه بعد بس دو خاتم سعودي دی په ولی سه په سلی سعود دی پر خاتم کوو نه کړل خاتم وو شو وو دو خیرات ده د ټیم د ویټه انونه تلې په 11 پورې واس خلک راون د مد مد ما سوفي سو اوسرو دی سو کو پس نه سی بیا بس روسیا په کې خپل سو او نو پس خو ټول نو پس سو چې دې نه نو په چوي دی به نه مخ کې خیر دی بس سو کې دو غاوینه نو په فلسطین دی پر ډیره ځنه دا او کې سخت تکلیف کې دی دا دې اوس راځي جنگ بدر ونه خدای ته دې مدد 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 تو سستا دی دا او کول شو نور کو بیا د سیو جیسن شو جوه بس خدای په هغه ته خیر دی خو فيه نیوز کتلو امریکا ولې جمعیت یو کس دی لشکره په شان دی لګي فلسطین کې په فلسطین باندې السلام عليكم سلام رغلي بس رغلي ترورا غامض ہے خیرات مولا ما بس اللہ تعالی جو خلوت قبول کیا آمین بس کول خیرات ہے اور دا یہ دا دنیا فیسٹا کی او بس او میرا منا خیر دی خدا خبر بس بس دو پروگرام لگے دے لو نے کلیٹ رول کسان پھر رشتیر دے میرا مشیون رغی دی دے حاضری کڑی کا پلا وتا ای وقت پھر گا دیو دلی پوچ دلی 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 تو خوړی دلی بری نو خوړی سبا څه ډول
سنگي چاله هلالي توبريجو خوري خوريجي خوري خوري دواو تو کا ماده دواو کا چاله يو باخي دواو تو کا شو چاله وي باخي لو شيت کا لو شو يا الله اخبار غنوا تو فساكي امين امين ها انت خدوا کا واخا كينا هلالي لو دنا سنگي برابر شي سنگي شي خير دي ٹک ٹاک خيرات دي بس الله سيدي يا هغه ولسم دي اجي ته به دې د دې صورت پیاله الله دیو ته الله دیو بشه او صورت ته الله قبول کړي امين هاي دا غدي نو که ساي کی په صحیح کنه وا بالکل ځان ته دیو کا ځکه چې دوی یې غاده کنه هاي كاسنجي شال رغلي السلام عليكم موچي سوكوين ماي طرف نا ټول ټل دې دا وسه وعليكم السلام او بوت ميجا اسلام پیرو الله دې خپل دار کې قبول منظور کړي امين ټول دې رغلي دي الله دې ټول سوك موينه ماي طرف نا ټول ټل دې دا وسه وعليكم السلام ډېر مننه خير سنگر والے بابر سیدھے پولیس کی رخصت کو ہاں ہاں سنگی خیر دے صحیح کرا زبردست آ نوم پہ کہیں نو بس نو بس او سنم نو ازا ہوتا پیل منا مند مر جو ازا وے شکی نہ دا ہم سنگی ہاں بس دو مو نے نے ول چھم کا غاز ہے روتے ولا دے قبول من دی غدی ہوتا بس شو په دا ویډیو ګوډه ټول ته دوا سلام علیکم سلام سشتاله نه بس خاله دا شي بادي دي کنه کلی کې بس کله ور مړ کله ژوند دې دا ډیر مهرباني ما خوشاله اوسه خیر دې بس دو بھائی اقدام یہ آغاز شروع تھا بس خیر سے بس لگا خالق لگا سٹل لگا دی روسی بالکل ویسے تو بس خپل خدای دې خپل هغه ته ورسی خیر سره خیر خیر سره ختم شي او بس دو لگا دی ټول نو سی ګول دې بس ملوړ دې ته بیا هغه کړې وی هاي په خبرو کې بس نه اجازه ته خپل اخري کې بس بس تو ډیر ډیر مهرباني شکریا چې ته ما رول یې مشه دې کې خپل هغه وکړو ټیم دې مشه رول وکړو او بس دا نور سوي ما بس الله تعالی دې ټول دې دنیا نه لوړ دي خدای دې ټول بس کی امين او خدای دې بس دو اجرا چ کومه دا موادي می دو ابود او تر کې ماته کې ماته چاله ابود چې دا مې خپل دو مې خپل غټ خدمت ته کنه یزات ته بالکل کلی کنه بس ډیر مې ګوري شکر ته یو زل بیا ته ډیر مې ډیر او الله تعالی دې خوشاله سو ته مې په دوا سره امين او ما کې شاو السلام علیکم ډیر مننه خیر دا اجازه ته خو اخیری کې بس به ډیر بندو دا نصیګه په وینا سمه دا ویډیو به نو خلک
اخری سوغات کی اجازت کو لیں اجازت بس بس اللہ دی قبول منظور کی بس اللہ دی نور خیر کی بس ہو گا نا بس ڈیرہ مہربانی بس بس تم بس پورا جو خاطر اس نے نہ سرون کی کوئی چلا بس جو ریکارڈ مت پکو کو بس اللہ دی نور خیر کی ڈیرہ مہربان خیر دی ڈیرہ مہربانی ہلو دی نفاقا ہلا ولا رکھا اللہ قوم ڈیرہ مہربان جی وعلیکم السلام جی ولا کا ہلا ما خدیشا ڈیرہ مہربان بس دو اجرا شی شاد اللہ تعالی دی اجری کی برکات ہو جی امین امین و اللہ تعالی تو توفیق کر کی جو بس رچ کون دین تی فوق تی اور سرا گا کا کی بالکل و اللہ تعالی دو خلوت کو قبول کی تو میرو بنی چتا ڈیرہ مہربان خپل ٹیم او بس و خپل اغا او کی زمرا روشی دی اغا ز ڈیرہ مہربان یو ټولو کتون ول السلام علیکم وعلیکم السلام ڈیرہ مہربان خیر نو پان بس مجھے بدی پنی زادو کی شرنی کلپ سب تا بیس ہی چھوٹے چھ خوشوالا بوسے پخمشا علا پامون